respirate l'ambere la Roma o l'ambere me la vedi fate niente ma perché c'è la rete sto qua ma perché bichivo sarà stella esperienza andi uccet per canale aio aio salam aleikum aleikum salam suki salam veri ma di apparire sangue خير مالك سنجا جالي خي وليتو ديسو ولا ودوما خوبينك بخا يا خوبينا ما نزار عام كما ولا بيروس قاقية بس فالله تسوك بيروس قاقية بس خوف لزور وركي ها كل كي سنجا لي خيري او خيري تسنجا خير مسافرين خلع شكرا الحمد لله كيشتي بي سنجا لا خلع مرتا بس في رد الاندي كورو لبي سنجا لا خلا شكرا دي تسنگ لا تو كفيلان سنگ دي يو شيخان سنگ دي عربيان سنگ دي وخان سنگ دي بس كان نو بل بك بار لك ما كان خبر لكم اها اقول كره سنگ لا ما اخويا بان لك وعدي لي كيف فشار مو شرم يجي بس خلا كانوا وتا يقدون لك حاجه نيشتا ايه خبر لكم اه لما بدوا سلام يا خا عليك تكون سرتو زكا وفيشي كتش راكي وعدوكا بيو نعملي سندري وايا بيشي خما شكو لخيري ري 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 دالوكو خبرية تكو ما سو فاري مي بيزا كري خبري مانجل چاو سفوري بيزا رانه كتا بيزا كا غم نكي لخوية زاليو بكا بي مالا تيكت بي دلو كي كده ولا زنا خطا كيكي سفالة برازي تاسوي اه بي خور پر پول مي مرالو دي ها فكي استي كده باوري جاس في الخدا زاليما خا خا اذا تو كم زمان بكوزيكم ها شارزك بكوزيكي ما ما ده بيربورت كي بالي لي كرا ولا فاضي خالا انا انت انجليزان مي بوني دي كوارا ما خو دي شكل خطا تخبط انا هي الخدا زاليما نت لري خيستا كارو بانزو لو كده بس ترى ده باكستان كي سكي هذا فيدا فيدا ومدمعه باسبورت شتاك واري خا اما ما تبدا لازم تشتري تيكت مو كاش ما لازم تكري دي تاعي الباسبورت تاع سبيان مال راديو هذا سيدي ايش كاري انا دور دما خذ خوالي ووردم كان في سوي كدر فيها ناخذ ويا بخباكي كنا هذه بلا خباكي كما اذا تبع كنا كارت سادي ندا داري دبا كي نجي بتك ها هذا سيدي سيدي فوليو بكاري ها فوليو هر څه به کړی خو چې ته دې مخ بزانې ته هغه کې دا ورځ جوړې ده ها خلا سي سي دا وزه ورده مکنو او دا ته درخم خو پرفورت نشو کې ها درخم نه نه مله دا خمه شو کو زما نیم سره بخله مې ساده ګل خاله روانې ما هغه ته یې ته ما ته روم نه ځکه مې خبره کوله از کار قصه پرې ځای کنه او الحمدلله دا کنه لګل ته دلته خو مې بغوجرو کې سپیلم ول دغل ته بل ته کاروبار ته وګوري ها دلته بس پیخه انځي کې ها ها مانتا کټې کوم اما مو خاصم زه به مسافرې کې بزانې اخته یې ته مې ځان در بزانې اخته کړې هیڅ کړې دې هر کا پر کول کې څه کار دې بس گاونډې خپل منځ کې جنګي را روان دي دې خو بس سر مې داسې ګری کې جوړې بیا سپګرا کې شي بي دي تا دا نه امام فرګي ما دې رالو دې خدای دې پستر وو پلانډکا دې خونیا ته باسه ويم تا نه مال راغلی دې سپګي و دا راته وایا چې دا سوچونه کې څنګه پرې وته دا چې کاږه ساده ګل لا اج باندې ساتي وې زه راولې ګره څه پاتې ما پاتې نو ته مال تسکي ولا ما ته ما ونه به ول ما کوزا یا دې کوزا راولې ګره هغه هغه چې وایي خو ته واک ویلا ویزا دا نو ته به دې کوزا و نه خپل ته کې کولالانو سره ډیر شي دي نه نتبال تکیسه ما سکونه ما را خبره کوله کنه هغه راته ویل وی الته تراشه وی ته دې ضروري کار مې دي نو ما وته در به شما ما یې سم سره ده وی الته کوم ځای خلې دي او شین په غاله نه غټ سمندر وی ته غل ځکه نه فراته یو وی به حجاب وی نو ما یې هغه ته بیار غل عشم د ارګنایزیشن وکول کوم چې داخلي غریبانه اندي له کپڑے ودا سمې واټی کنه له وزن کوتي بل دا کلبونه چې کوم یې خلې په کوم غډی کی کنه ما یې دغه له وښه نک نسیت وته کوم چې غډی کی ما کنه دا ګونه را نو ما یې دغه ته بغور شما بل چې کوم یې حالات دا سیدی کنه چې داخله شپږ میاشتې واره واجو کی زه هم د دې لپاره مکه وې لکه پورا واجو کې نو ما یې د ارګنایزیشن وکول کوم
مهمه دغه نسیت خو پرې کیږي چې تلار شو ته خپل شپګم یاشتل وادو کې او الله دې سب کړی کا کدا نسیت تل ته چاته شروع کو نه دا زنګینه داړي برنو باسي نه نه اجازه زم دا مسله حل کول فکر دي کنه دا غدا نه په حاجیدې ده تر وجه ده شوې ده ان شاء الله جعفر اورسی دوه تا کنه لومبي وجه کوم لا شمه برج خلیفې په سر بکینم کنه او دا اعلان وکم چې جعفر قصب ګر ورسید او هر څو هلکیږي بول د چا چې څه قسمه غریبي هغه به هلکیږي بل چې کنه واته کمبلي والا سي پیدا کما ځنه خلکو چې کم دی لکه مطلب ته کمبلي هم نه کنه هم فزانا سي سین غار ته کنه پراتی نو هغه لپاره چې کنه مسله به حل کما ته ما ته دوه یا کنه چې ته ورده ما ها تم خبره واوره جنسي مور ته به رستو لار شي کنه ته ما ته دوه یا چې دې دوه به خپل بچا نشته نه شته هغه کوم دا مسله هغه کفري نشته هغه له مړو د دې ځای نه ولورې دې ځای نه ولورې الله دې سټکوري کاغه جنې راغلې دا غي سره میله وشا ګورګور راغې او کنه یې ګورګوري راشه تراشه راشه ګول لا دې دې سزونه ولا غشتلې وې شرف په کبال ته ګرمه متا کوم ګوندو په خیر علي څنګه خې خې خیر دې ست خې شاجا ګول دې دا جون ورکی دا زار شونه په مونې دې خلکو کورونه باغ ور دې غیر اغون کړی دي دا بشتری دي دا کوم صوفی دي دا دنیا ته څه قسمه کباله ته چا پریخي دي غیر اغون کلی په بلټه به را لګي او لور ودی لغه ودی خور دی ودی نه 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 شو غشتي نه کنه اغم نه وی او صرف خلکو باغ ور زولي دا کوم د درې کال دي بار نه وای نو دا دې سټکوري کینو التم دا خپل عادت کې التم کبال را غون نو دلته کوم کم کار کوه خو لکه مته عادت ولا هم نه خو تا ته ما ویلو کا چې داسې خلکو کې مې ورکاوه تابالکا دبا جا دبا ها څه یو مسکم کنه وخت دی ما اسد تو اراده ها اته تا نه پریدم اته غټ غټ خلک چی چی دنیا نه غلی دی پیرنګ نه غلی پتا باندې کوم تو غاډی چا بي شي وای زمانه بګه سو خرشتا زنه زره ما باندې ته غره سو نه غټه ما پټانا ما سټانډرډ خرابې دي دا ټول د ماري جامې ته ورته لیندا چورې خوشک ما نه وي بوي چې دلته چا ته پرې لیولې ته ما خیر دی کنه زنه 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 نه نه کومه په ایمان اور نه نه کومه ته په بوتي کار کنه ما مشر مو کنه یا چې خیر ته لږ به مې لیته چې کار در کوم کوم ما نه زنه نه خیر ابي خاطر کې زه وخت ما ته زما پرې دی په خپل دی ما ته ځان سره بس صرف داسې سوپر کسان راولا تا شان شاړي نه کنه خپل راو دا شابا وای په مونږ ټیم نه وخت دی او خانجی او شان رنگونه شروع کړی خانجی وای دروټم دروټم ما دراله ما وو اما دا ځان به دی ښکاری او ګلخانه ستاسو خیلی امام بدره کاله دوبه خوړلی ده دل پسې درځم په دې مخ دی نه او دې به زما نه په منډه لاړ شي څه ته غوړې دې زړه حد څه کومه درې له ما الله دې سپلې په شان پوزا خوري کا پرې د چې څه کې واده کی کو باسا ته دوبه چې کم سامان دې د کبال هغه دې دې کم نه ګوره پرایم منیسټر هم نه دا خبرم صحیح ده سرم راغشتې وای دا سفرې دې وی راغشتې دې کنه یو دوه ځنه ته خفته راغشتې دا وی راغې دې کم دې تاسو توري جوړي مې زما په نصیب کې خو ګیلټم نشتا اه واو پم یې سړی زی خو زی کنه زی خو زی بر چرادی چې مالم یو دغه کوت میزه جوړ کې مزیدارې دا سوکته دا ورشه سوکرا نه نه ماته راشه لکا خوري هم نصیب دی راوی خو سر زری ولا غشتي اخ مې رشاد او بیت زیو روان دی کنه وای دا څو یې کور سره نو سي او یالله دې سټکور کدا خو دې کور ته نه وکړ راوړې نو تا دې خو اصل راوستا څه ته غواړې اته روه دې چکر دا چکر وو دې نو چکر شي نو پردي په کوه باندې ور دی با دار ته پارک کار چې ته دلته رالی او کنه مازغي خان پاره کده ته خراب دي ریو کرا خو وای وای فوت خوړې دا مسله زو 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 دا دې سټ کور کا پاره با سه پردي سټ سل کور ته وګوره پردي سړې کور سره حد نشي خو ته دې وزن پسې بنداوا یم ساده ګل کډې پیسې وګټلې
اذا بم لدار واس کشی ام چې خو خیال شي تو هغه ساده ګل خیال ساته چې روټه خبر برابر خو کمزور شي نی او دا غنه و تیار څنډو تیر توسلی دیتی رنگی دا سرا پرې خیر تک سپین دی ها او بل ما ته سره په ویډیو کال لیدو ها نو ما ته به لګ ویل ما مسله کې خبره کړې کانه الله دې تبا کړه واده نه مخ کې خبره مکو د مخ نه بده سره لاړ شي ساس کې پاکه شارجی پر فور باندې کوس کوا اوس مې کنه دره کنه چې پاکه ما راشم پاکه پښتنو دی نه تر مخه مخ کې تا سره بلډینګونه دی او سره د ټوفیا فروزی وې سم نشته وې یا سره ګول الله پاکه شان دی باندې ما خام زلی لکه لکه چې په دې یو بجې ټوفیا بجې کوسو کې کړم یا الله تر باندې فر دی واچ لا په جوړ ګاړې روان دی ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى لانهم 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 يج